تاسو سره د ملک درد دی ول تا اسپیټال ته ورشه دی نرسانو سره ستا د مریض دردی پړي استن ورته څنګه وای زخم نه پټای څنګه راکاږي ټول ورځ د کمپیوټرانو او ډاکټرانو سره سال جوړ دی په دې اسپیټال سال جوړ هیلث منیسټر په غبرګو سترګو ړوند ای ته پته نشته وینی نه هغه چې شار رواني اسپتالم صفاشي او ټول ځای په ځای ولا دا خو د ملنګۍ لباس اغوسته په کار دي ځان زخمی کول په کار دي او بیا اسپتال ته تلل په کار دي بیا به د کیجولټۍ حال هم در ته پته ولګي او د نرسانو حال به هم در ته پته ولګي او ځان مسافر کا او زخمی کا او په کیجولټۍ کې ځان وغورځوه چاله زخمی ما او یه دی تو وزیر اعظم یا یه دی وزیر اعلی یا یه دی لوی سره او ځان سره دا چلو که بیا دا اسپتال حالو گوره چه اسپتالونو که سال جو نو زمازی زانو خدای دیر خکی چه سی در سره که تاسو پوی شوی دیر خکی اللہ ظالم نده او دیر لوی منصف ده اگه دی قوم تا گوری او اگه سیور سره چه سنگ قوم ده دغه سیور سره خدای ټولی فیصله جیسے روح ویسے فرشت یو سربا چنگل ارزان ادوی ندی ارزان کری اگر شوی داسی دی چه خریم نخوری نو پا دو روپای کلوش تاسو پوی شوی نور با انشاءاللہ خواهر از نگو رای پا دربین که بیانونو والا بیان ورکی جی افتاری چین که روی بجلی ندی بندول پکار دے افطاری ٹیم کے بندول پکار دے پیشمنی ٹیم کے بندول پکار دے چوری تش نہ بیان پہ اخبار بیان کو بار چو پور نور ایمان پیدا کا پہ بیان نکی ایمان پیدا کا غیرت پیدا کا دے شاہانو گریوان تلاس واچوا چه د قوم مرگندان او د قوم وخی تیکو خورنو والا او ولی دی قوم او دی ملک سر ظلم کی گی او زیاده ولی دا آسمانی افت پا لپیٹ کیه دا زان تماشی بو شیخ عبدالقادر جیلانی تویز ما دا عقل کی نرازی اگه ور تویی چه ولی ستا عقل کی نرز وی نرز وچی نرز زخ پل کار و لوی سڑیو دا لوی خلقو لوی لارو چی لارو کور تلارو خزی سرخا کول ورطوی سڑیت تا خودیر زر را لی ویت سے لگی آدھے پا جماعت کی یو منٹ کی میں راج تلاڑو دالاڑو دالاڑو میں چھ زما عقل کے خدا نرائز بس ہم دا سے تیرا پاسے دم ہو رہا خز اور تیل وقت لا ڈیر دے دا منگے والا دی سین نہ لگے اوپر اوڑا کٹوائے مٹوائے پا سین تکلے دے او بو پس گرمی وا خیال اکڑے چلے گلام با او چھ جامی ویستی دی او سین تا ور ٹوپ کڑی دی سین ولی او ٹیلا ور کڑی دا آغا غاڑے غرزولے چھ آغا غاڑے غرزولے چھ زان تا گوری خزا شوی دا چھ خزا شوی دا نو یا لکڑے چھ دات چلو یو دوبی لگیاو دا سین پا غاڑے جامی وینزل اگه چھ کتری چھو ہوئی دا کو خزا دا بی جا بدا اگه زر سادر روڑے دے پی دا پاس ہے چولے دے کور تا بوتلے دا که کورتا بوتلی دا شپیتی تا پوس کهی چه دا سه چل دی اگه بس زنانو ما مسافر ایم سوک میشتا و دا شرم ویم نا چه زو خو سره و ما دا چل را سره و دا دا شرم نو پا خواب دا خلقو تا تعجب که ده چه سره چنگ خزش اس پا پاکستان که بم دا یقینم را غریزه که چهار سره خزه دا که خیالو که وار تاسو پا دا بازار که ده صدر صدر روڈ با دی مازیگر ٹیم کیوں گو رہے واللہ کے او پی جانے چی دے کہ خزا کما دا و سڑے کے دا پنجاب دا وزیر اعلیٰ شکل پہ اخبار کیوں گو رہے کہ تاس او پی جان دو چی دا خزا دا کسڑے دے پا مخمی دو
بالکل دا سی صفا چیت مخی دے لکه دا پخا خزک اے شرم دلیا قوما خیستا خلقم خدای ندر کئی چی چرتا رخم خوشحال شی جدا سی ورد یوسف علیہ السلام چی چو وقت کے قاد سالی راغا نو بادشاہ ورتیل سبا کے دا خوب شپگ نیاشت قهتی ستاپ دے ملک بار ورتیل بادشاہ غم مکوا زبا پا دے خپل جمال باندے دا خلق شپگ میاشت مارا ساتا نو دے یوسف علیہ السلام پا دے مخ با نقاب پروتو نقاب با پی پروتو سار بے چے نقاب لرے کو دی دنیا با ورتاو کتنو بے ہوشم تر مخام با پا سرور کی گرزے در مخام بے بیا ورتا مخو خودو ٹولا شپا بے بیا پا سرور کی تیر شپگ میاشت بے روٹے و بے خوراکا پا خپل جمال خلق ساتی دا ملک خیستا سربرا چی اسی چی ورطا او گوری دا سڑی روح خوشحال چی دا گو تا چی او گوری روح خوشحال سا چی اولتای بدرزی چی دا ملا چی بلاو کتا تا با ویا پا دیرو کیا غشلانڈی نی دیا اگا سمسری چی ورطا او چی دا بلا میں او کتا خدای بتا دا خدای شمول قوم نوزدا سره دا ویم نه چې زه خو سره ما د شرم غغم نکی بس دا دوبیم خزانه وا بیګاله مولا راوسته غټه نکاح کړي چې زلا وارثه خزانه بس وادف دولس کال دوبی سره تیر کړو دولس زامنی بیا یو ورځ خزو سره سین تغاړې تراغلې دا ګرمي دا چرازی چولم دین جامی ویستی دی لام بی چه لام بی صاحب بیا والا سین تیلا ور کرده دا دا سین دیغا چه گوری دا دا منگیم پروتی و دا دا جامیم منگی دا پاس و مغا سی پرتی آ دول اس کال مخ که چه کمی جامی دی ویستی زر ورم دکڑه جامی چولی دی و منگوٹه دکڑه دی و کور تر آگلی چه گوری خز و مغا سی سرخا کئی لگیا خز ورتیل دوم را سر رانی دورتل بیره بی غر کشه زر چر تر آلم زما خود پا زامن و روڑون بنیاد ورد زر آلم منگه که خود جماعت تای منده کرد چی جماعت تای منده کرد چی گوری شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت الله علیه پا منبر ولار ده او مغسی لگیا ده چی سبحان الذی اسرا بعبده ليلا من المسجد الحرام ده ورته ولاړ ورته یا شیخ صدقتا یا شیخ صدقتا اے شیخ والله چې رښتیا الله کولی شي چې د سترګو په رب کې رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آسمانونو تا بوز اللہ کولے شی چه دسترگو پرد که اللہ پخپل دیدار او پخپل هم کلامہ باندے مشرف کی اللہ کولے شی منزشو منزن رستو حضرت شیخ تا ورنزدیشو اللہ سی ور ویلکا سچلو تا خودیر پا غصا و تیوی بیار آئے قصہ ور تا تیرا کڑا ویداس چل را سره وی خواه تاوی چه زما عقل نمانی نو وی ما خیالو کو چه دا ستا عقل تا تاو خیم چه ستا عقل بتا نمانی پا دی خبر پوئی گئی تب چه ستا با عقل سی تب چه ستا با فهم سی تا سو خیال را گئی او زمون ملک ده دنیا پا که دا سی دا دا شیز ما عقل نمانی دا شیز ما ٹک دا چه نمانی نمانی مسا اما ریزانو عرض داو چه دا دا بی بی مریم کرامتو چه پوری که با دا جمی میوی ور سر پرتیوی و پا جمی که با دا اوری میوی ور نو کرامت وی عزیزانو خلاف عادت دا ولی پلاس یو کار سا مجدد الفسانی رحمت اللہ علیہ دا ام دیر لوی سر دا زامن دعا
داغی استازو ملا طاہر نامه د د زامنو تبع قران خود مجدد الفسانی رحمت الله علیه یورس په مراقبه کې ناس تو لوح محفوظ باندې نظر پریوت په لوح محفوظ ګوري چې ملا طاہر چې ده دا شقی لیکلی شوی شقی مانا بدبخت مجدد الفسانی رحمت الله علیه ډیر زیات خپه شو چې دا خو زما د زامن استاد دی او ډیر لوی سړی دی او په لوح محفوظ کې یو سړی بدبخت لیکلی شوی نو د دې نتیجه دا چې دی به بېمان د دنیا نه کی نو ډیر خپه شو مجدد الفسانی وایي چې ما ته د خپلو بزرګانو یو شعر آیات شو چې د نیکانو خلقو په دعا باندې الله تقدیر امرت کوي تقدیر کې بیا دوه قسمه دي یو تقدیر مبرم دی او یو تقدیر معلق تقدیر مبرم چې دی هغه د اچا په دعا نه رد کی او تقدیر معلق چې دی هغه د اولیاء او د بزرګانو په دعا رد کی بیا تقدیر مبرم کې دوه شقه علماء جوړ کړی دي بہرحال مجدد الفسانی وای چې ما دعاګانې شروع کړې دعاګانې می شروع کړې چې خدایا ته د دې د شقاوت یا الله په سعادت بدل کړې څه شی وکړي دا شقاوت په سعادت بدل تاسو دې روزه کې دعا چې کوي د ماخام رو جماعتی نمخ کے دعا کوئی بچی دا ٹول زان سارا کینا وائی او دعا ہوکے چھے خدا زما شقاوت پا سعادت بدل زما بدبختی پا نیک بختہ بدل اکی خدا زما کم بختی پا نیک بختہ بدل اکی خدا کمال دی جہنم فرض کرے خدا پا جنت بدل اکی خدا آخر خاتمہ میں پا ایمان کے دا دعا زان تک دغه وخت کې د الله خصوصی رحم او کرم چې دی هغه سړی ته متوجی مجدد الفسانی وای چې ما دعاګانې کولی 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 څه زمانه پس مې چې بیا مراقبه وکړه نو په مراقبه کې مې بیا چې په لوح محفوظ نظر پریوت نو ما ولیده چې هغه د مولانا طاهر شقی لفظ چې دی په سعید بدل شوی د شقی په ځای سعید لیکلی شو دا واقعیا تفسیر مظهری کې مولانا ثناء الله پانی پتی د یمحو الله ما یشا قرآن کې چرازی د دې په ذمن کې یمحو الله ما یشا الله محو کوي هغه چې دا هغه رضا وشي نو تقدیر معلق الله د بزرگانو او د نیکانو خلقو په دعا باندې رد کوي نو عزیزانو دا هم کرامتو دا مجدد الفسانی رحمت اللہ علیہ چه دا لوح محفوظ شقاوت چه دے دا دا پا توجہ پا دعا باندے پا سعید بدل شو او نردی ورپسی نو خزی خزی پاتی اس رابیہ بسری گوندے خزا بزا چرتا پیدا کم رابیہ بسری خزا وا پا نیم اشپک براو تا بار آسمان تا بے کتا دے بلڈنگونو والا تب آوازو کو چی جاگلا ہے تو جاگلے افلاک کے سائے تلے جاگلا ہے تو جاگلے افلاک کے سائے تلے حشر تک ستا رہے گا خاک کے سائے تلے ویخشا و بدبختا دا دے اسمان سوری لان دے تر قیامت پوری باو دپروتی بیا دا خاورو دا سوری لان تا خزاوا او زمون خزو تاو گو رئی یو آغا گڑی وی چی لمی وی یو بیلم آگڑی وی لکای والا زمون گا خزو بیلم آگڑی دی لکای بشنی و پدے بازارونو کی با نسی ہن ہن کئی دے بازارونو کی خزو اله اسلام اسلام کا کاند اگر دی وزیر بیان بیا وزارت را روان
اک پہ شرمنو شرمیگی اسلام کار پہ تیز شی او کدیر پہ تیز شی تیز بگی دا بے لکھا ہے گڑی چی دی دا با دا اسلام کار تیز ہی پہ دے ملکے پرون دے چی سلامی اغسطاو دا جنکو سلوٹو نا پکیو دا با دا اسلام کار تیز ہی او دا او دا قوم تا چو ہے دی تا چو ہے که تاسو که زمیر وی تاسو که غیرت وی دا تاسو چه کم ممبران پاس کری دی و دی گریوان نیونی سی چه پڑون بی سملائی کی فوراً با دا پاکستان قانون قرآن بی او کنا استیفا دی ور نکڑا نو پا دی خپو که دی پڑی اچو پا دی سرک دی راکا او با کئی داسی تالی ساتو او بکی پا دیخ پوکی دی پڑی ہے زچ چالا ووٹ ورکم او زچ وائم او اغاو نکی چی نور وست میں پندر اسی پر تک بے پا عالم کے جنڈک زچ اسملے تا ولارم ماوی زما نور مطلب نہ دے زما مطلب دا دے چی دے بجلیگر مولا دا لاس فوٹو گو رہی پا اخبار کے چه ده قوم ده غداران و گریوان تا میا چولی او ده بڑا کمی ور تلاسا چولی پرتغا خیوشنم و بربند کنه ده سملای نبار رو بس ده شرمی دلی او با کئی داس نو پا آرام که نی ده پا کول آنده و پا درائه و پا پوزی راشه و تنگتتا چه بارو ده جنت پرمتم پا جیب کیوی چه مرشی صحبه ده ما غندی کو سڑب مولادر یارا دیر منزگزارو دیر منزگو دا منزو نا دا دا کپرو چی تا چر تا چالے حق خبرہ کری وا نا جی دا کار خوی نشکل با پارام کین پا دی نخلاسی دا یاد لری ضمیر پیدا کئی وی جہو سوقے یقین پیدا تو کٹ جاتی ہے زنجیرے اڈے سے رحمت اللہ لے با بادشاہ سر جگڑا وا پاوالات کی بیوا چولو چوا بے چولو سار بچرا پاسی دو بیا با جماعت کے ناس کو اگر زولنی او اگر جنگلی اب ماتی وی دا جیلو دے بر اگلو جماعت کی بناس زمونگ نزاوک شتاو نم یقین شتا نزمازی دانو عرض میں داو چه بیابم سا زمونگ دا جون دا ارو پیشو جوڑا وی او کمونگ کی دا اہلیتم وی چی پیوسیم سوچ سوچ دا اہلیتم ممکن نشتا پیوشی سوچو نن سار را روانو ما کور ندخ یو سلی را گئی جی کی مصیبت ہے مال کیا ہوئے ایک ملا ننگا مسیح تھی تے جنازہ ہوتی آریان دریان تھی ہوئے حالے کا سچل دے ہوئے خلق طول والار دیو ملا نشتا چی دے مڑی جنازہ ہو او دس ہمیں پا منڈا اوکو پا جماعت کیا ور پسیوارا رو خود دا قسمت خوچی چر تا مولای پیدا کرده و او دا دل تا دی پیپونو کارخانه سر دیا دیره نو با دا دیر غسین ایسار نشو ما واپس تیرالم چه دام قوم دی او دام خلا جنازه پیخ دا دوزار کسان ور سر دی چه مولا نیشتا دا مڑی جنازه سک نیشی کوئی نو تاسو بانده تا چل شده چه یو قوم دا قوم دم را پریوتی دمرا نا اہلی چی دمری جنازہ قدر نشی کولی جمعہ ترالی دوزر کسان یی امبولا نشتا تاکہ دا اہلیت پا دوزر کسانو کی نہیں چی یو پا کی مخ کشی و منزو کی دام قوم دی دام بنی آدم دی اس خفا نشی کتاسو کی یو تاوی اما چاہل کرتا دمری جنازہ کے نصب ہوئے پکے یو اندر کی نشتا سرون اخو خوزاوی دا سے شتدر کی ہونا سوچ پلی جماعتوں کی ملیان لگیا جیسے با ترجمے کری کہ داور تو ہو خایا ترجمہ عوامو تا ترجمہ کول سے مطلب داور تو ہو خایا چھ مڑے پیخ چھ جنازہ بے چنگا کے او دستی نہیں تیمم با چنگا وہی جمع وقت راگے ملانیشتا مخی با من سنگا کے داور تو خیر دے قوم لدا چلنا ہوئے بھئی خدای تو گو رہی
دار شي ٹریننگ کوي پولیس کې برتی شي نولار شي شپګ میاشتې لیفت رائټ اباو ٹرن مار ٹیم ها وړو قران ال تدر کی پانګو کې چراشه دلته چې کده پلار دا سر وهلین وهيبه ها جی بابو ګرای ٹریننگ اسسٹنٹ دیو لګی په کلونو لګی آئے دکانداری وګورا وغیرہ وغیرہ دا ٹریننگ دیو نه کو چل کر ازی ما پس یولس کا سودری گئی او اس لرګی مخ کې سم لولو چې مړې پیښې دی جنازه بز څنګه کو دام کړی دی چر رازی را پس یو څوک سودری گئی زمخ کې ودرګم قرات بویم ما ته ګوري چې غلطی خو نه کوم دا ٹریننگ دی کړی یا په یو جمعات کې دا ٹریننگ شروع شوه یو قلقلہ خانه مونږ چې او مقتدیانو خدای مرک راشی یو کس مخ کې شي زدر پس ودرګم سار منځ ور پس وکم ماس پخین مازیګر ما خام ماس خوتن دا مقتدیان ټول ټرین کچ مولا نه مخ کې امامتی بدا سکه کریم دی په کم جمعات کې یا ما در تویل دی یا تا ویل دی چرچا ما پوی خو کپل جنگ شروع شو د جنگ منز درزی چې مهازی جنگ کې الته توپی مغړم بیګو د مانزه ټیم راشي تب په مهازی جنگ کې منز څنګه کې دا چل درزی نازیزانو خدای خپکه گئی ما د دنیا خبرم ډیر از دکړي اور صدر جی تاسو په پسړی پورې لا کایو تړې چې د ځان نه لری کای لری کای داغه بیړه به تباہی بس تسپی دیم پلاس کی بل سره بغوغو جنگې د شرارت خبره بم کې جمعات نه بم روزي بل سره بغوغو جنگې دوبه په جنگم کې حاج لا بم تلې چراغله پوکم اجي صاحب بم در نه جوړي وغیرہ وغیرہ خدای ټریننګ دې چره ونکچې مون سمرا اهم شه سمرا آسان علماء راونی سی چې راځي ما سوتن موږ چې وشي موږ به د جمع ټریننګ کوو چل بس دا کوو دا ټریننګ نه جاله ورځ پیر په گاډو بیان ورکړو چې کوڑا دوړ چې دی رسول الله م کړو په شرط تم تړلې دا دا پیر په گاډو مال چې دا پیر ونه د ته په گاډو به ولې په گاډو څه معنا زکه چې دی د کوڑا دوړ رې سونه کوي او شرطونه په لګي نو هغه لرنګ ورکو چې پیغمبرم دا کار کړ ان لله دین زیاد بدبخت قوم او بے ضمیر قوم ببل سکی دیشی چی دام دا ملک مشر سبحان الذي اسرا بعبده لیلا لیلا کی تحقیق کولو چی لیلا کی تنوین دا پارا دا تقلیل دے اللہ غا ذات تے چی دسترگو پر رب کی دشپی پیو لگا غندی حصہ کی د زمکو نا لا مکان تخپل محبوب بوتلو پخپل راز و نیاز مشرف یو سڑے پا جلسکی را پاسی دا ویوی چی دا زما عقل نمانی یو شپکی یو بیا بیت المقدس تتلل و غینا بیا آسمانونو تتلل و خدای سر راز و نیاز کل دا زما عقل نمانی شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ ورته وی جن ډیره خدای چې ستا عقل نه منی زخپل کار کوا اوس لکه یو سړی وی روزه زما عقل نه منی زرک شه چې ستا عقل نه منی نه بده منی ستا ډیره خبرې دي ستا عقل به نه منی خلا بربنده ګرځول دی عقل منی خوار شي او دغه داس ور روزه دی عقل نه منی دا پاکستان دی بخوا به مونږ دا پوهېدو چې د پاکستان مطلب دا دی چې دا پلیت پلیت به تې لري شي او دا پاک پاک خلک به پکې پاتې شي اوس د پاکستان مطلب مونږ دا پوه شو چې پاکستان دا معنا چې د حیا نه د شرم نه د غیرت نه د دین نه د مذهب نه د هر شي نه به دا ملک پاک دا ملک بوس دا عرشی نا دا ایمان نا بم پاکی دا حیا نا بم پاکی دا شرم نا بم پاکی دا غیرت نا بم پاکی ننه خبرو گو رہی اسلام دا امریکی تروا وائس آف امریکا یو نیوز دے چه دوی با پا پاکستان کے چگی والی چه اسلام پا ترقی روان دے اس امریکا کے لگیا دے دے اسلام ترقی با گو رہا لگا زمانہ پس بتا سو گو رہی چھے پا امریکہ کے دے اسلام کم اچر چلی ہوئی دلتا نشت
بارال دلتا دا خلق دے داشه می عقل نمائی دا نو ٹھیک دا چه نمانی خپل کار کوا دیس را دو بحث کول ندی پکار او نخبر ستا عقل نمانی زرک شا تی یه چه شه چه ستا عقل نمانی دی شکل تا دیو گورا دی سر تا دیو گورا دی بوتار تا دیو گورا دا خر سر در پوری تڑلے دی تا عقل تستا عقل شتا دا خدای دا حکم پا مخ کستا عقل چشے دا جناب محمد رسول اللہ دا قانون پا مخ کستا عقل چشے او بیا پا پاکستان کی عقل لا چاکے دغو کی عقل دے وزیر اعظم چگی وی لوڈ شیڈنگ نشتا گرمائن دا خلق و بیڑا تباک صوبائی وزیر اعلی چگی وی ما ہدایت کری دی بجلی با اس نہ بندی گی پرو نراسی دی بجلی حال گو رہی سا قیامت جوڑ دو بو حال زی پزی گو رہی سا حال جوڑ دا شی استاس و عقل منی او دا استاس و عقل کرن دی دا کم دا ملک دا وزیر اعظم جبا چپا جبا بنی او خبر سو پا دو پیسے ناخ دی دا صوبے دا سربرا جبا پا جبا نی او خبر سو پا دو پیسے ناخ دی اغم چا ملک ملک خود دیتا ہوئی چی خبر او کیا او دا کانی کر خی خبر او کیا او آڈر روکے او داغی خلاف وشی او پا سرکونو خلق زورن دی سر لان دی او پی پاس نن ستا دا ملک حال گو را یو میک ما او گو را چاگی کارکردگی چرت دا سڑی تو یو میک ما دا ملک کروڑونا روپای پا سرک او لگی پا دوی مورس پا که غارو نشی تلیفون نظام دی او گو را تلیفون نظام کس نه مس نه ڈویژنل انجینئر تا وای خچی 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 جی ایم تا وای خچی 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 مغاڑت خوڑت جوڑ دے خزی دی او چی جنکی دی او چی کونتربازی دا او چی او مرداری دا سیب پارزے کی جوڑ اسپتالونو کی او گورا دفترونو کی او گورا ٹیلیفون اسکینجونو کی او گورا ملک دے کم ملک چھے خزے و سڑی و زیکار کی حل تا دا تصور نہیں چھے دا خزہ دا دلتا خود تصور دلتا دا سی دی لکا سپی و سپائی چھے و زیکار نسپی و سپائی و زیکار کونے چھے ا ملکون دی ا خلق دی ا محذب قومون دی اغیر سر دا ملک درد دے پڑکے